بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو لیدونکو او ریونکو دې سلام پخواند کول سره پام وکړی د سهار د نهو بجو خبرونه تا د لوګر ولایت په امنیتی ادارو کې د سیاسي ګمارنې لاملخي په دې ولایت کې امنیت لا ګډوډي سره مخ شوی د لوګر ولی محمد حلیم فدایي ویلي په دې ولایت کې به تر هغه سمونه رامینځته نشي تر څو چې پاونیتی ادارو کې د سیاسي کسانو او زورواکانو للوري ګمارنې رواني وي د ویلی هغه کسان چې په فرمایشي توګه په دندو ګمرل کیږي د نظام پر ځای خپل مشرانو ته خدمات کوي لکه د سره د ویلی امنیه چوراو کورنۍ او چار وزارت ته څه کوي ترڅو د دوی په ادارو کې د سیاسي نو لاسوونه لانډ کړی او ور کسان بدان دوه ګمارې دا په دا سال کې د 14 ځوان دي واصلوالو د لوګر پرڅا رنولای بریټ وکړ او یو شمیر کسانو ته مارک ژوب لا وړوله په ورته حال کې د لوګر ولایتي شورا بیا په ګمارنونکو مداخله را دوي او دا نامنيو دی ډایریکټ لا ميلونه پراخ اې دری فساد بولي د هند لومړی وزیر امریکا ته د سفر پر مهال با امنه او پرمختله افغانستان د هند او امریکا ګډ هدف خوده لیدي نارندرا مودي چې د امریکا په کانګره کې خبرې کولې د تراهګري پر وړاندې د دواړو هوادونو پر مبرزي ټینګار کړی دی ویلې دي تراهګري نه یوازې په افغانستان بلکې په سیمه کې د امریکا او هند لاندې خشمهريل کېږي د ویلې د هند و دې څو پلو وتنځدي په بیلابلو نمونو تراهګري ځډلشتون لري دته ای بیل لشکره نیولې تر طالبانو دایښ اول القاعده پوري خو دوی وا فلسفه لري چې هغه واژن او ترور ده د هند لمړی وزیر د خپلو خبرو په لړ کې ویلي چې نه هوادونه ترهګري ته لار هواروي او په دې هوادونو کې د ترهګر مرکزونه او روزنځین نشټون لري او له هغه هوادونو سره د مرابس باندیدل چې له ترهګر ملاتړ کوي د ترهګري پر وړاندې د مبارزې لمړنۍ ګام وی لا دیسراموديلا او بماسره د لیدنی پر محل دهند او امریکا تر منځړي کو پر ټینګښتینګار کړی او د سایبیریا په حق لای خبرې کړې دي هیوادوالو د روجي مبارک میاشتې پر رسدلو سره تر ډیره د بایو پلوروالي اندیکنا څرګنده کړې ده ډیرای کابل میشتي داتیا ورل لمړنۍ او ټوکیو بای ډیرې لویې بولی او د اډوند یو دولتي دارو پر نه کنټرول او بیغورۍ نیوکه کوي ديله دولتي دارو څخه غوښتې ترسو د بایو د کنټرول او وروالي په مخه ژر ته ژره لاس پکاره شي هر کال د روجي مبارک میاشتې پر رسدلو سره د خوراکي کی توکيو لکه اوړو غوړیو غاخي او جینونو نور اړینو توکيو بي تر ډېر الوريږي خو پر وان کال کې د دې توکيو بي تر ډېر الوري شوې چې د هبادوالو خبرګونونه او اندښنې را پاره وليدي دوی واي د روجي پر رسدلو سره بي څو برابر الوري شوې دي هغه هجه د پماد پدی مشک چې بي درزان شه د غراني کې پدی مشک همي قيمت شده روب میگردن سابق با 200 دلار دو دنیم روبه میشه. اما تو روغن آرش قیمت شده. کی تنها <تصفح> امسال نیست میاد سال که رمضان میاد دیگه کشورها هم آورد اولیات گوش بروز با اسلام پایین میاد مگر در افغانستان کسی پستان باز خواست نیست گوش روز بالا رفته میاد فقط نم یو د دولت مې یو یو څه کې شو نه دی چې قیمته بالا مې بره ان مې مبارک رمضان شتات پرې له پیش پرې روز یو یو کاله ته موږ را مې غري چې مې 160 ورځې 170 را پښه شوه دا په مصلح دي همې چیزه متقیمت شوت یوازې د کابل خار او سیدون کې د بایو پل وړوالي نیوکه نه لري بلکې هټي ول هم د روژه په مبارکه میاشت کې د بایو پر لوړوالي نیوکه کوي دی وی پروژه کې د روژه او عبادت مساله مطرح نه ده بلکی شخصی گاتی او اقتصادی توتریخوالای حکیم وی او دی ټولنی زادالت سرک نه لگی نسبت نقاش نقاشه قیمت بخری قیمت مفروش ارزان بخری ای ارزان ټول یک برادر هستید ما که سره تو زول کوم تو سره ما زول کنی زنجیر از دوکاندار هستی یکی بازارګه ظلم کنی من نیست که سره ما روزگار بد اومده میره اگر کل ما متحد به یک نباشیم، نباشیم بعد بدبختی سره ما بیشتر و کمتر نه اینجا انصاف و عدالت اسلامی عدالت اجتماعی اځې سرزمين برچيده شوړه کله کې دشمن یک دیګر شوړه از تاجر گرفته تا دوکاندار تا کسان کله کې دشمن یک دیګر اشن انځه موضوع روزه موضوع عبادت ماته نش موضوع مفود مدرس ولې تاجر افغانستان ميره مې قیمه کو نه ما قیمه نه کوین ټول مردو مګا شما قیمه کوین 12 ډالر مرهبا بدالین 13 13.5 ډالر یو کارتن قیموګ ملي پک 1680 را رسید د قبل خر اوسیدونکو اپلوونکو وای د دولت او اړوندو ادارو بي غوري او ن کنټرول د دې لامل کېږي تر څو هر کال د خوراکي توکو بي لړشي دوی له دولت څخه وخت تر څو په بيډي سره لاسپکار او د بيو د لړوالي مخني وای وکړي د هیوبات په لوري لارو کې د طالبانو لورې د برمتي مخه د افغان پرګنو ترمنځ د اختلافات را منځ کې ولده د په داساله کې د 14 ور او سهار محل هم په کندوز ولایت کې وځل بیا وصلوالو کسانو له مسافر لوګدونکو بیا څه خځینه مسافرین له ځان سره بولي او مسولینو یې شميره 20 کسان خو دلیدل ویل شو چې له دې کسانو څخه وصلوالو طالبانو 12 کسان خوشی کړی او پاتې نوري له ځان سره بولي دي په ورته حال کې د کندوز ولایتي شورا یې وغړی دي تښتول شو او کسانو شميره له چلويخ ته تر 50 خو دلې نه ورځبوند هم په حمدل را وصلوالو کسانو پلس ګونه تر برمتکړی اوله دوی څه خاې دوی لسکسان وژلې و د عراق په فلوجای خار کې تر نوې ځره کسان باند پاتې دي د ملګر ملتونو همغه کوي چې ویلي دا کسان په هغه خار کې بند پاتې دي کوم چې د عراق حکومت لدا یې ش دی نیول عملیات پیل کړی دا په دا سال کې دا چې مخ کې لدی په فلوجا کې د ملکی کسانو شمیره 50 زره کډل شوې وه هغه کسان چې لدی خار په وتلو بريالي شوی ویلي په فلوجا کې ژوند کول ستونزماندي د خړلو لپاره څه نه پیدا کیږي او ګرمي هم وژن کېده اوسې خبر هم دا چې د اسرایل په لازمنه سارونا په نامه سرپټي بازار کې د دازولا عمله چلور کسان وجل شوی او شپګ نو ټپيان دي پولیس ویلي دوه فلسطینیانو په دې تور دوه فلسطینیان په دې تور نیول شوې یوې ټپی او اوس مهال تر درملنې لاندې په ختیراش په داسرائیلو د فاو وزارت څانګته د ګڼ ګوړي په بازار کې راماس شوې او د امنیه کمانډاني ویلي دوه بریډګر د بازار ته پننوتلو سره پرقال کو دا ذکرې چیلې عملای نه کسان ټپیا شول روغتیا مسولینو بیا ورسې اعلان وکړ چې لدی ټپیا نوڅخه څلور کسانوې ساور کړي دي ترنولي دن کا وری دن کو تر دې محاله څه مهمه خبرونه هم دوم راو د عملتي څخوم معنی نه